بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو. په دې ننني لیکچر کې به من تاسو ته د ایم اس ورډ 2007 لیاوټ په باره کې ښایو چې د ایم اس ورډ کمی حصې دي. په ټاپ کې په دې کار نه چې تاسو ته کوم ښکاري دي دا زموږ سره وایي آفس بټن، چې دې باندې موږ کلیک وکړو نو زموږ سره یو لیست کولاو شي. دې کې مختلف ټولز او کمانډز دي. د دغې نه وروسته زموږ سره د ایم اس ورډ دې حصې ته را کویک اکسس ټول بار وایي. کویک اکسس ټول بار دا مطلب دی چې په دې سره موږ چې جلد استعمالیدونکي کوم ټولز هغه دلته کې موجود وي. په دې کې زموږ سره سیو دی، انډو، ریډو، نیو، اوپن، پرنټ، ټیبل دا ټولز موجود دي. که موږ وغواړو د کویک اکسس ټول بار ته نور هم شو ایډ کولی، کله هم په دې کلیک وکړو دا لیست کولاو شي. په دې لیست کې مختلف ټولز دي چې په هغه باندې موږ کلیک وکړو نو هغه دې ته ایډ شي. دغه رنګې نور هم ورته موږ شو ایډ کولی چې کوم زموږ کویکلی په کار وي، یا یې ترې ریموو کولی هم شو. کوم چې موږ کلیک وکړو هغه به ترې ټول ریموو شي. دا یو ترې ریموو کېږي. د دې حصې ته وایي زموږ سره کویک اکسس ټول بار. مایکروسافټ ایم اس ورډ دې حصې ته وایي کویک اکسس ټول بار. د مایکروسافټ ایم اس ورډ د برنۍ دې حصې ته وایي زموږ سره ټایټل بار. په دې حصه کې زموږ سره چې کوم ډاکومنټ کولاوي د هغه نوم وي. بای ډیفالت د دې نوم چې کوم دی ډاکومنټ 1. دغه رنګې دې ته موږ دا نوم هم چینج کولی شو چې موږ چې د ډاکومنټ کوم نوم ولیکو هغه به دلته کې راځي. د مایکروسافټ دې حصې ته وایي دې بټن ته وایي مینیمایز بټن، دې ته وایي میکسیمایز بټن او دې ته وایي کلوز بټن. په دې سره موږ ایم اس ورډ یا یو بل پروګرام کلوز کوو، دې سره میکسیمایز کوو او دې سره مینیمایز کوو. مایکروسافټ دې حصې ته د ټایټل بار نه لاندې دې حصې ته وایي مینو بار. په دې کې مختلف مینوز دي لکه هوم، انزرټ، پیج لیاوټ، ریفرنس، میلینګز، ریویوز، ویو وغیره. دې ته موږ نور هم شو ایډ کولی. او دې ګوټ کې دې ته وایي هیلپ بټن، مایکروسافټ ورډ هیلپ بټن. مایکروسافټ دې حصې ته وایي زموږ سره ریبن. دا د هر ټیب چې کوم دی د هر مینو ځان له وي. هغې کې مختلف ټولز او کمانډ موجود وي. د ایم اس آفس ورډ دې حصې ته وایي زموږ سره پیج. په دې کې موږ لیکل کوو. د ایم اس ورډ دا چې کومه حصه ده دې ته زموږ سره وایي سټیټس بار. دې ته وایي سټیټس بار. دې حصې ته وایي ویو. په دې سره موږ مختلف ویو ډاکومنټ مختلف ویوز کې کتلی شو. او دې ته وایي زموږ سره سکرول بار. په دې سره موږ پیج بره او لاندې بوستلی شو. دا وی زموږ سره د ایم اس ورډ 2007 مختلف حصې.
Thank you for watching. Khuda Hafiz.